ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہي ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه احمد یار خان د باجا ویلفیر ټرست طرف نه تاسو ته مخاطب یم. پروګرام دی یتیم بیوا راشن پروګرام. په دې پروګرام کې مونږ د یتیمانانو او د کونډو چې څه مسلې مسائلې د هغې پوره کولو کوشش کوو د خلکو په مدد سره. په دې سلسله کې مونږ سره سره زمخ کې د جعفر مرحوم فیملی رابطه وکړه چې هغې ته د بجلی ډېر غټ تکلیف و ځکه چې هغوی ته د بجلی څه دغه نشته په غر سره پاتې کیږي. سره زمخ کې هغه په غر کې وفات شو. د هغه دي 12 ماشومان دي او دوه کونډې ښځې دي. نو هغې دپاره مونږه دغه وکړه. هغې مونږ سره رابطه کړې وه. مونږ ته یې اپیل وکړ چې مونږ له سولر پینل ولګوئ او بیټرۍ ډله یې ولګوي. د هغې په سلسله کې مونږ سره چې کوم ډونرز وو هغوی ته مونږه ریکوست وکړو او شکر الحمدللہ هغه ریکویسٹ هغه دغه کو ایکسپټ کو او مونږ ولا سولر پینل او یو بیټری ولا مونږ واغسته هغه ته مونږ انسټال کا اوله بوله وته د خیر. دین علاوه مونږ سره نور بلا فیملیز دي. مونږ سره 54 رجسٹرڈ فیملیز دي. که څوک هم مونږ سره 57 کول غواړي دي ماشومانانو یا کونډو سره څه مدد کول غواړي نو مونږ سره په دې کې رابطه کولی شي. ډېره مهرباني. اسلام علیکم. ور باندې نکړم د بادشاہ په بادشاہي ژوند.